بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. ګرانز د کوونکو، زه استاد شیر احمد اجران ستاسو د ریاضي مضمون خونکم. ګرانز د کوونکو، په نن درس کې د دولسم ریاضي د مشتق د استعمال ځایونه لولو، او په دې درس کې ګرانز د کوونکو متوجه اوسئ چې څنګه کوای شو مشتق چې چیرته د استفادې وړ دی یا استعمالیږي، هغه به انشاءالله په نن درس کې ولولو. مخکې له دې نه چې نن درس ګران زده کوونکو پیل کړم، لنډه کتنه به تیر شوي درس ته وکړو چې په تیر شوي درس کې موږ کوم عنوان ولوسته. په تیر شوي درس کې ګران زده کوونکو د لوړې مرتبه متوالي مشتقاتو په هکله موضوع وه چې موږ کولی شو د یو تابع نه اول مشتق، دویم، دریم، تر ان ځلې پورې چې شی وکړو مشتق واخلو. نن درس ګران زده کوونکو د مشتق د استعمال ځایونه دي. اول به راځم مشخصاتو ته، هغه نه وروسته به په سلایډ کې مفصلا وګورو. پس مشخصاتو کې تاسو ګورئ عنوان د مشتق د استعمال ځایونه دي چې چیرته د استفادې وړ ده. یو دیرشم او دوه دیرشم لوست ده، ټولګی مو دولسم، ریاضي مضمون. هدف د دې درس دا ده ګران زده کوونکو چې په دې پوه شو چې د مشتق استعمال چیرته کیږي، او همدارنګه د مشتق د استعمال ځایونه او تطبیق باندې چې چیرته د تطبیق وړ ده په دې باندې پوه شو. نو راځم ګران زده کوونکو تاسو ته په سلایډ کې دا موضوع به درته روښانه کړم چې د مشتق د استعمال ځایونه ډېر مهمه موضوع ده، او په دې ځان پوه کړئ چې د مشتق موږ لولو چیرته د استفادې وړ ده. ګران زده کوونکو، مشتق ډېر د استعمال ځایونه لري، زښته ډېر، په نور مضمونو کې لکه په فزیک کې، په بیولوژي کې، همدارنګه په کیمیا کې. تاسو وګورئ چې چیرته د استفادې وړ ده. مشتق د ډېر استعمال ځایونه لري، لکه په فزیک کله چې تاسو غواړئ حرکتونه پیدا کړئ، که حرکت مستقیم الخط وي، دوه بودي یا یو بودي کې، تاسو کولی شئ چې د مشتق په مرسته هغه څه شی کوئ حرکتونه پیدا کړئ. البته د حرکت معادلې، د هر حرکت معادله چې پیدا کوئ د مشتق په مرسته پیدا کیږي. سرعتونه چې تاسو په فزیک پیدا کوئ، البته په یو بودی او دوه بودی کې، مثلا لحظوي سرعت چې په یو لحظه کې ترسره کیږي، هغه د مشتق په مرسته تاسو کولی شئ پیدا کوئ. همدارنګه تعجیل، تعجیل یعنی په سرعت کې بدلون، دې ته تعجیل وایي. کله چې سرعت تغییر خوري، بدلون کوي، دا په حقیقت کې تعجیل ده. نو تاسو کولی شئ هغه تعجیلونه یا هغه سرعتونه چې تغییر خوري په یو لحظه کې، هغه کولی شئ د مشتق په مرسته څه شی کوي پیدا کوي. او همدارنګه په کیمیا کې ډیر مهم ده د یو تابع تحولات، چې یو تابع څه وخت تغییر خوري، څه وخت بدلون کوي، د تابع بدلون تاسو کولی شئ په کیمیا کې د مشتق په مرسته څه شی کوي پیدا کوي. او همدارنګه ځینې لیمټونه دي چې تاسو کولی شئ د مشتق په مرسته څه شی کوي پیدا کوي. غیر د دې نه ګران زده کوونکو، تاسو ګورئ چې دغه شکل یا تصویر کې دا په حقیقت کې د شاتو د مچۍ ځاله ده. چې تاسو وګورئ دغه شکل ټول په حقیقت کې شپږ ځلي شکلونه رامنځته کوي. یعنی د شاتو مچۍ څه رقم ځاله رامنځته کوي؟ شپږ ځلي. او دا ولې؟ دا په دې خاطر چې د شاتو ډیر حجم په دې خانه کې ډیریږي. یعنی دلته تاسو وګورئ په دې شپږ ځلي کې کله چې تاسو حجم پیدا کوئ، په حقیقت کې دلته ډیر شات حجم پیدا کیږي. یعنی تاسو کوئ چې دلته د مشتق د استعمال ځای وګورئ. ولې؟ په دې خاطر چې دغه کم حالت یا ډیر حالت یا متضاد حالت، متناقض حالت، یا د عطف ټکی، دا ټول په مشتق کې پیدا کیږي. نو تاسو ګورئ چې د شاتو مچۍ ده، او دا ځاله جوړه کړې، ټوله ځاله شپږ ځلي ده. نو دغلته ولې د مشتق څخه استفاده کیږي؟ ځکه ډیر حجم د شاتو دلته ده. نو دغه ډیرواله یا تضاد حالت تاسو په مشتق کې کولی شئ پیدا کړئ، یا کمواله تاسو کولی شئ په مشتق کې پیدا کړئ، یا د عطف یا صفري ټکی د مشتق په مرسته تاسو کولی شئ پیدا کړئ. دا یو ځایونه د مشتق د استعمال ځایونه چې ما تاسو ته ګران زده کوونکو په سلایډ کې وښودل. اوس راځم دغه اول استعمال د یو تابع تحولات وایو. د یو تابع تحولات معنای دا ده چې یو تابع که تغییر کوي یا بدلون کوي. تحول په معنا د تغییر، که یو تابع تغییر یا بدلون کوي څنګه یې کوي. دغه تابع چې تغییر کوي ګران زده کوونکو، یا به دا تابع په تدریج سره ډیریږي، او یا به په تدریج سره دا تابع څه شی کیږي؟ کمیږي. که چیرته یو تابع په تدریج سره ډیریدل، هغه ته متضاد حالت وایي، او که چیرته یو تابع په تدریج سره کمیږي، هغه ته متناقص ویل کیږي. دا چې متضاد حالت سره کم ده او متناقص، په سلایډ کې تاسو وګورئ. په فرضي ډول یوه اف ایکس تابع ما په پام کې نیولې، دا کېدای شي کسری تابع وي، یا جذري وي، یا پولونومي تابع وي. فرضي ده که چیرې اف ایکس تابع په ای بی انتروال کې، البته دا انتروال تړلی انتروال ده، که چیرې اف ایکس تابع په ای بی تړلی انتروال کې متمادي وي، او په خلاص
انتروال د ای بی کې مشتق لرون کی وي نو دغه تابع هغه وخت متزاید ده چې اول مشتق د صفر نه لوی شي. کله چې د یو تابع اول مشتق د صفر نه لوی راغی هغه تابع څه شی ده؟ متزاید تابع ده. یعنی متزاید تابع مشتق په مرسته من کوای شو پیدا کو. وګورئ دا د مشتق استفاده ده چې یو تابع که ډیریږي مشتق تا ته ښیي چې یو تابع ډیریږي که کمیږي. څنګه یو تابع ډیریږي؟ کله چې یوه اف اکس تابع ولرو دا په تړلي انتروال د ای بي کې متمادي وي او په خلاص انتروال د ای بي کې مشتق لرونکي وي نو دا تابع څه وخت متزاید ده؟ گران دوستانو هغه وخت متزاید ده چې اول مشتق یې د صفر نه لوی وي. دغه حتما ځان سره به یادداشته وی چې متزاید تابع اول مشتق د صفر نه لوی وي. راځم ګران دوستانو دویم حالت درته وایم. په ده حالت کې د مشتق استفاده په متناقصو تابعو کې ده. بیا هم په فرضي ډول که چیرې اف اکس تابع په تړلي انتروال د ای بي کې متمادي وي، یعنی اف اکس تابع په تړلي انتروال د ای بي کې متمادي ده او په خلاص انتروال د ای بي کې مشتق لرونکي ده، نو دا تابع څه وخت متناقض ده؟ دا تابع هغه وخت متناقض ده چې اول مشتق د صفر نه چشی وي کوچنی وي. یعنی وګورئ مشتق په مرسته موږ متناقصه تابع پیژنو. یوه تابع هغه وخت متناقصه ده ګران زده کوونکو په یو انتروال کې چې د هغه اول مشتق د صفر نه چه شی راسي؟ آفرین، اول مشتق د صفر نه کوچنی شي. اوس ګران زده کوونکو مثالونه ما تاسو ته په نظر کې نیولی دی، تاسو د مکتب د کتاب. اول سوال ده اکس مکعب مثبت درې اکس مثبت یو، دا یوه تابع ده. وایي د دې تابع متزاید انتروال پیدا کړئ، چې دا تابع که متزاید لري انتروال د متزاید پیدا کوي. او همدارنګه بله تابع د اکس مکعب منفی درې اکس مثبت پنځه، د دې تابع متناقص انتروال پیدا کوم. را بشم دا به په تخته کې زه ګران زده کوونکو تاسو ته حل کړم چې څنګه کوای شو متزاید او متناقص انتروال د تابع پیدا کړو. اول سوال ګران زده کوونکو داسې ده، موږ ته تابع را کړی اف اکس مساوي کیږي، اف اکس مساوي کیږي اکس مکعب مثبت درې اکس او مثبت څو؟ مثبت یو. دی ته یې ویلي دي د انتروال د متزاید انتروال پیدا کړئ. د متزاید انتروال، د متزاید انتروال چی شی کوي؟ د متزاید انتروال پیدا کوي چې دا به په کوم انتروال کې متزاید وي، یعنی ډیریدونکی وي. د دې لپاره زه څه کار کوم؟ اول مشتق ترېنه باید واخلم. د دې تابع نه څه مشتق اخلم؟ اف زوار د اکس مساوي کیږي، د اکس مکعب مشتق ده درې اکس مربع مثبت، د درې اکسو مشتق درې، د یو مشتق صفر ده. د یو مشتق څو ده ګران زده کوونکو؟ صفر. اوس دا اول مشتق شه، د ده دلتا به جوړه کړي چې دلتا کوم حالت ځان ته غوره کوي؟ بی مربع منفی څلور ای سی، نو دلتا مساوي کیږي. بی زموږ څو ده؟ بی زموږ نشته، چې نشته نو صفر. صفر مربع منفی څلور، د ای په ځای درې، د سی په ځای درې، نو دلتا مساوي کیږي. صفر چې مربع کم صفر، څلور زرد درې دولس، دولس زرد درې شپږ دیرش، نو دلتا مساوي کیږي صفر منفی شپږ دیرش منفی شپږ دیرش. آیا منفی عدد د صفر نه کوچنی نه ده؟ بالکل. اوس نو دلتا کوچنی د صفر شوه، دلتا چه شوه؟ کوچنی ده صفر. که چیر تزه داغه دویم مشتق ده صفر سره مساوی کم چه ده اکس قیمت پیدا شی، دویم مشتق ده صفر سره چه ونیسو مساوی چه ده اکس قیمت پیدا شی؟ دره اکس مربع مثبت دره مساوی که گی صفر، دره اکس مربع مساوی که گی آخوا تایدو منفی دره، اطراف دره و چه تقسیم که اکس مربع با مساوی شی منفی او. کلا چه ده اطراف نه جزر اخلی اکس مربع پا جزر که مساوی که گی منفی او پا جزر که، دا با مطلق تا تبدیل شی او من فیاو تاسی پیگه چه په حقیقی ساحه که حل نلری، ځکه دا یو موهومی عدد ده. هر منفی عدد د دویم جذر لاندې یا د جفت درجه لاندې هغه موهومی کیږي. ښه، موږ ته یې ویلي ول چې د دې متزاید انتروال پیدا که. تاسو ګورئ چې دلته یې کوچنی د صفر نه شوه، یعنی په حقیقي ساحه کې دا حل نه لري، د اکس قیمت نشو پیدا کوی. ښه، ښایي متزاید انتروال به چی شوي ګران زده کوونکو؟ آفرین آفرین، د متزاید انتروال موږ داسې وایو چې دا خو ټول ساحه کې متزاید ده. یعنی متزاید انتروال داسې لیکم چې د منفی لایه تناهی څخه تر مثبت لایه تناهی په دغه ټول انتروال کې دا تابع چی شی ده؟ متزاید. معنا یې دا ده چې هر قیمت د اکس لپاره ته ورکوې مثبت عدد وزي.
مثبت عدد و یعنی متضاد حالت موږ ته ښکاره کوي. هر عدد که تاسو انتخاب کوي په حقیقي ساحه کې دا تابع په هغه کې متضاد ده. نو د متضاد انتروال د څو نه تر څو د ګران زده کوونکو آفرین، د منفي لایه تناهی نه تر مثبت لایه تناهی پورې رازم. ګران زده کوونکو بل مثال هم تاسو ته حل کوم، توجه وکړئ چې څنګه کوای شو انتروال د متضاد او یا متناقص یې پیدا کړو. دویم سوال ګران زده کوونکو، څنګه چې په سلایډ کې وینئ اف اکس مساوي کیږي اکس مکعب منفی دری اکس مثبت 15. په ده کې ویلي د تناقص یا متناقص انتروالی پیدا کوي. متناقص انتروالی چه شی کوي؟ متناقص انتروالی تاسوی پیدا کوي چې متناقص انتروالی کم انتروال ده. اول مشتق د تابع نخلم اف زوار د اکس مساوی کیږي د اکس مکعب مشتق دری اکس مربع، د منفی دری اکس مشتق منفی دری د پنځو مشتق صفر، لیکل ضرور نه دي. د دې دلتا وزه جوړه کوم چې دلتا یې کم سي حالت ځان تخلی. دلتا قیمت د بی مربع منفی څلور ای سی، دلتا مساوی کیږي بی په ده کشته، دا خو دویمه درجه معادله شکل لري. بی نشته، بی چه نشته صفر، صفر مربع منفی چلو دهی پزای لرو دره، او سیم دغه عدد ده منفی چو ده منفی دره. دلتا مساوی که گی صفر مربع صفر، منفی ضرب ده منفی مثبت، چلو ضرب ده دره دولز، دولز ضرب ده دره شپک دش. دلتا چو را اقرای؟ شپک دش. دلتا چه شپک دش و نو ده معادله حقیقی حل لری. رازه چه حالی کن؟ چه چنگه حاله و گرانز ده کون کن؟ اول مشتق ده صفر سره چه شه و نیسا؟ صفر. تاس کواش ده محمد ابن موسی فرمول نیم حل که خواسانه داده سی، اول مشتق مساوی ده صفر سره و نیسو ترغو ده اکس قیمت پیدا شی. دره اکس مربع منفی دره مساوی چو سره؟ صفر سره. دره با آخوا تا بوزم دره اکس مربع مساوی که گی منفی دره آخوا تا زی مز بدره. اطراف چه پا دره و بیشو نو اکس مربع با مساوی شی ده چو سره؟ ده یو سره. اطراف نو چی شی اخلم گران زده کون که؟ ماشالله جزر. جزر چی اخلم؟ دلتا بای ولی کم اکس مربع هم جزر که رازی، یو هم اکس مربع جزر که رازی. اکس مربع ده جزر لانده مساوی که گی یو تر جزر لانده. تاسی پیگه چه اکس مربع تر جزر لانده ده پا حقیقت که مطلق ده اکس ماناور که مساوی که گی ده یو جزر چو ده یو. مطلق ده اکس دو حالت زانته نیسی، یو زل مثبت پا نظر که ونیسی، یو زل منفی پا نظر که ونیسی. خواه مثبت اکس مساوی که گی یو سره، خواه اکس با مساوی چو شی یو، دا یو قیمت. دل تا گرانز ده کون که اطراف چه پا منفی بانده زرب کم اکس با مساوی شی منفی یو، دا ایم بل قیمت. چو قیمت پیدا شده اکس لپاره؟ دو قیمت، یو قیمت مثبت یو، بل قیمت منفی یو. یو قیمت مثبت یو، بل قیمت منفی یو. زم وز د دې جدول جوړوم. جدول ته ښه توجه ولرئ ګران زده کوونکو، چې جدول یې څنګه تشکیلوو. دا جدول به حتما پام وي، قلم او کتابچه ځان سره ولرئ ترغو دا جدول چې متضاد او متناقص انتروال څنګه پیدا کیږي د جدول له مخې نه په ډېر اسانه طریقه پیدا کوی شو. حتما ګران زده کوونکو دا جدول په کتابچه کې تاسو ځان سره ولیکئ. ښه، اول دلته لیکم منفی لایه تناهی. کوچنی عدد به اول ولیکئ، منفی یو کوچنی ده که مثبت یو. آفرین، منفی یو. دلته مثبت یو، او دلته چه لیکم؟ مثبت لایه تناهی. دلته اکس په اول برخه که ګران زده کوونکو مشتق لیکو، ده تابع مشتق اف زوار ده اکس، بیا خپله تابع لیکم اف ده اکس. اوس تاسو ګران زده کوونکو ښه متوجه اوسئ، اف زوار ده اکس زمونږ دلته ده، اف زوار ده اکس مونږ لرو، اف زوار ده اکس مونږ څو ده؟ دغه تابع ده. دری اکس مربع منفی دری، ده تا به د منفی یو نه کوچنی قیمتونه ورکئ. یعنی زمونږ تاسو ګورئ ګران زده کوونکو اول مشتق مساوی د څو سره ده؟ دری اکس مربع منفی دری. دغه زمونږ ډیر مهمه اړیکه ده. په ده کې زه د منفی یو نه کوچنی قیمتونه وضع کوم، لکه منفی دوه. منفی دوه چې دلته وضع کوم، منفی دوه مربع منفی دری، منفی دوه چې مربع کو مثبت څلور، څلور ضرب دوه دری دولس، دولس نه دری کم که نه، د نهو علامه چه شی ده؟ مثبت. خواهی ده منفی یو نه کوچنی قیمتونه چه ورکو مشتق چه شی کیگی؟ مثبت کیگی. په خپل منفی یو که چه شی کیگی؟ صفر کیگی. د منفی یو او مثبت یو ترمنځ قیمت ورکا، د منفی یو مثبت یو ترمنځ قیمت مثلا صفر قیمت ورکو. صفر کدی تابع تا ورکای، دا بشی دری صفر مربع منفی دری. صفر چه مربع کو؟ صفر، صفر ضرب دری صفر، صفر منفی دری منفی دری، علامه چه راغله؟ منفی. یعنی د منفی یو مثبت یو ترمنځ قیمت کا ورکای مشتق چه شی کیگی؟ منفی کیگی. اوس د یو نه پورته قیمتونه ورکو، لکه دوه دری څلور، دا
داسې کچیر ته دیو نه پورته قیمت ورکو مثلا دوه قیمت ورکم دا بشي دوه مربع منفی درې دوه مربع څلور څلور ضرب درې دوله دوله سونه درې کم کم مثبت نه علامت شې راځي ګرانز دکونکو علامه مثبت راځي نو دلته توجه ولرئ دا ډیر اساس او مهمه اړیکه شوه چې موږ او تاسو اشاره وټاکله دا مثبت ده یعنی په مثبت حالت کې تابع متضاد ده دا چې منفی ده حالت چی شی ده په ده کې متناقص حالت ده تابع ښکته راځي دا مثبت ده او تابع چی شی کېږي پورته ځي اوس دغه حالت ته متضاد حالت ویل کېږي او دا چې ښکته راغلی منفی شوی دې ته ویل کېږي متناقص دا پورته تللی دا کوم حالت ده آفرین ګران زده کوونکو متضاد حالت اوس نو ما سره تاسو باید همکاری وکړئ په منفیو کې مشتق صفر کېږي په مثبتیو کې چی شی کېږي صفر کېږي اوس دا سوالونه زه تاسو نه کوم او تاسو ځواب راکړئ تابع کوم ځای نه تر کوم ځای متضاد ده آفرین د منفی لایه تناهي نه تر منفی یو پورې منفی لایه تناهي نه تر منفی یو پورې ښه بل چیرته متضاد ده وګورئ ماشاءالله د یو نه تر مثبت لایه تناهي متضاد ده ښایي د یو نه تر مثبت لایه تناهي ده کې متضاد دواړه څه جمع کې اتحاد معنا ورکوي دا د اتحاد علامه ده همدغه ګران زده کوونکو د متضاد انتروال ده د متضاد انتروال یعنی دا تابع هم متضاد حالت لري او هم متناقص حالت لري متضاد چې ده د منفی لایه تناهي نه تر منفی یو پورې او د یو نه تر مثبت لایه تناهي پورې یعنی د منفی لایه تناهي نه تر منفی او یو نه تر مثبت لایه تناهي په دغه کې دا ګران زده کوونکو متضاد انتروال متناقص څه شی ده په کوم انتروال کې ده وګورئ ماشاءالله ګران زده کوونکو د منفی او نه تر مثبت یو پورې په دغه ساحه کې تابع چی شی ده متناقص ده د منفی او نه تر مثبت په دغه کې متناقص او اصلا موږ ته ویلي متناقص پیدا کوي نو متناقص دغه ساحه د ګران زده کوونکو دغه د منفی او نه د منفی او نه تر مثبت یو خپل منفی او مثبت یو پکې شامل نه دي په دغه کې تابع چی شی ده متناقص انتروال لري متناقص انتروال نو ګران زده کوونکو دا تابع چې اکس مکعب منفی درې اکس مثبت پنځه وه دا تابع هم متضاد انتروال درلوده هم متناقص انتروال متضاد انتروال د منفی لایه تناهي نه تر منفی یو او د یو نه تر مثبت لایه تناهي یعنی د منفی لایه تناهي نه تر منفی یو پورې او اتحاد د یو نه تر مثبت لایه تناهي په دا انتروال کې دا متضاد ده متناقص د منفی یو نه تر مثبت یو پورې نو ګران زده کوونکو تاسو ته یو سوال و کورنۍ دنده درکم هغه سوال ځان سره حتما حل کړئ د متناقص او متضاد انتروال پیدا کړئ دا مثال ګران زده کوونکو تاسو کورنۍ دنده ده دریم مثال وای مساوي کېږي اکس مکعب منفی شپک اکس مربع مثبت یو دیدی تابع متضاد او متناقص انتروالونه پیدا کړی یعنی متضاد انتروال به این پیدا کوی متناقص انتروال به این پیدا کوی څنګه چې ما مثال حل اول به مشتق واخلی به دلتا پیدا کړئ کله چې د اکس قیمتونه پیدا شو بیا جدول جوړ کړئ په خپل متضاد او متناقص انتروال پیدا کیږي ګران زده کوونکو دا چې دا درس تاسو ته ښه جالبه شي زه راځم دا به په لنډو ټکو په خلاصه ډول تاسو ته څه کوم تکرار او خلاصه ډول کې به تاسو ته واضح کړم په نن درس کې د منګ درس د مشتق د استعمال ځایونه و چې مشتق چیرته استفاده کیږي مثلا په فیزیک کې حرکتونه د مشتق په مرسته پیدا کوي شو سرعتونه چې په یو لحظه کې تر سره کیږي د مشتق په مرسته پیدا کوي شو تعجیل لحظه ای تعجیل تاسو پیګی هغه سرعت چې په یو لحظه کې تغییر خوري هغه تعجیل ویل کیږي دا د مشتق په مرسته پیدا کوي شو د یو تابع تحولات په کیمیا کې د مشتق په مرسته پیدا کوي شو او همدارنګه نور مثالونه ول مثلا دغه متضاد یو تابع کډیریږي یا کمیږي د مشتق په مرسته کوي شو پیدا کو او دا حالت متضاد او متناقص حالت کله چې د یو تابع اول مشتق د صفر نه لوی راغی تابع متضاد ده کچیرته یو تابع په یو انتروال کې اول مشتق د صفر نه کوچنی و هغه تابع متناقص ده ګران زده کوونکو دا نننۍ برنامه چې تاسو ځان لپاره ما تقدیمه کړه تر بلې برنامه تاسو په لوی پاک الله سپارم خدا و بریالي اوسئ